د ضمانت په تور باندې ته تمام جائیداد د صدب پنوم کې نو بیا څه سوچ کولې شم دستا سو خلکو همت سنگ او زما پکور کې د قدمې خو دو دې جنې غلا کړې دا نه دې چې دا غلا کړې دا او کنه دا کړې خو الزام خوده کنه پاغه باندې پته نشته چې زبا نور سس ګورما د وحیدا او داغي د لونو په وجه باندې نادیا بز ځان سره بو زما خپل کورتا ته چې السلام علیکم واورا جی و کوستا سو کار ما زما پوینا پولیس والا دا غوی پا کور چاپا والا اے جی خلی بندی شوی دا غو آو آو دا تانیه دا مور خو دیر بد حال ہو عجز بیوش شوا نہ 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 گرفتار شیر بگی سوک نہ دی مڑے کما سنگ خبری کوئی تاسو جی تاسی خونه شم مڑک والے خود تاسو پی کروانا کئی داغو سر چی کما وشوا کنا داغین پس پاگ پخ پل مڑشی گورا ورتا فکر ونا کئی تاسو خاجی کار خوستاسو تقریباً پورا شوے دے نو پیسے بکر میلاوشی تھینک یو السلام علیکم ڈیرا شما دا رابا کی پیسے کار چرا باندھی گئی उमेर उमेर उमेरा तासु चरता वई ओले मोर मुंग पलोंग ड्राइव तलियो अजीबा खबर अदा पकोर की दुमरा घट कयामत रागे ओ तासु पकोर की वई ना ओले सो शुटुल खैरियत दे कोर की पुलिस रागले ओ नादिया निवलोला व्हाट नादिया पुलिस ओ निवले सो ना निवली ये ना दा आगा असलम रागले ओ आगा पुलिस वाला पे जंदल नो आगा लगा मामला संभाल अकड़ा नो मोर तासु बमात टेलीफोन करे ओ او نادیا دا سی سو گڑو چی پولیس ور پسی راغے ہم کا زور دا غلا والا کیس دا جول رے او خدایا موری زلگ نادیا او تروجی لور زمان ادری گا امیر لاؤس مخی ناغو پا کشالو کی دی نوری کشالی و تمز جاتا وا سہر باورشے وہی دی لائے دا خوب گولی ورکڑا او ادھے اکڑا او تانیش تا آلتا دا مور سنبالا والو دا پارا لاؤس خو مونگم نیو خبر پتہ نشتے چچا چا بالی دلیو سہار با پتہ پسنو تو پسنو زمون بد حال کی سا تاسو ته د دې خبرې فکر دی چې خلق به سوي پلیز مور تاسو فکر مکو کوئی کوچا در تاسو وینو تاسو به یو دو و اوروي ستا خوخه ډیره په غوسه کې ده عمره کچره میډیا پوری دا خبره ورسیدا زمون و عزت ټول خراب شي عمر ته لګی ډیره سه پیسې ورکا او دا کشاله دا وارول کوشش وکا ها غریب نه دیا خواورا بس چیسا کے دن کی وہ آغا خوف شو چیسا کول خواڑے سہر باو کے اوکے اس آرام ہو گئی خودی تاسو لستر گیدر کړی درا شو ګوره ناشتا جوړو ولی ته ولی ناشتا جوړه
چرتا دے نادیا او وحیدا تاسو تو خود ناشتی نہ مطلب پکار دے زچوڑا کم یا بل سک س زیات اوگدا نشوستا جبا تاسو را تو خول دگنا خول وخل مالا خلا بندول ہم راضی اوکے خو سٹارٹ تزان نہ واخلے دوادن پاس خود تا زیات بدتمیز او بد اخلاق شوی دے خبر چی اسلم دے سنگا برداشت کئی ددا سے خزنہ خو انسان لڑے رکھا دے چی مرشی نزکا ماما جی شٹ اپ تانیا کم از کم ستا دا پلار پشانتے تختی دلے خونہ دے کنستا موری آواز پری خودی دا مامی جان بیا چرتا دا سے خبر ہونے کی او زستا کچن پرگدم او زم ددلتنا سوک لوگی واغستل پخپلے جوڑے کے او کو زمونگا طرف تا سوک امرا لکنا زمانہ او بد سوک نوی وہ دیری دل سوک بلا ملازمہ بجوڑا کی ناشتا تاسو تا دا فکر کول ضرورت نشتا تا خبردار کبی عدل تکی راغ لینو زا زمان سا شوک نر دل ترات لل بدتمیزہ جی نے کھلا وہی لگیا دا وہی نادیا بچی مالا سما دوایا نرا کی سما سر ڈیر خوگی گی مورے بس تانیا با ناشتہ روڑو والا وی پا نارا خیٹا ماندی دوائی نا در کوم نا بچیا زنا شمز غم آلے مورے لگ سبر نورو کا تانیا براتلو والا وی تانیا دا سر تا خالی لاسو ناوالے راغ لے منگلے بدلتا نا خالی لاسو نتلوی تانیا زدہ ناشتی خبر کوما دا مور پسر ماندی در دے غیل دوائی ورکول دی زمون پا کور کے ہر سشتہ دے تمالے بس پنزم منٹ را کا زناشتہ جوڑو مروڑم تانیا تم حد گئے پکور کے اغگلی اڑا نشتا او دمرا وقت بول لگی نادی سے دا التنا زلت روٹے نشم روڑ لے بدا سے حل کم دا غی سر جگڑا کڑی را لے مور ماں حس ندی کڑی التا کی ماں ٹولو نا ناشتہ جوڑو لا خو زمال تطلل تا زینی مامی سا خوخ نشو تانیا تو یو کارو کا تو مور سر دلتا کی نا زناشتہ جوڑا منو رازم تا لیونے ایسو روٹے دا جوارو غنمو او دا باجری نا نجوڑی گی روٹے تا عزت ام وی نو تانیا منگا بیا سوکو ٹائم بو لگی کنا دا سی بیا زو دا بازار نسر اوڑم خوراک لا تر حقی تا مولا محلا سوینزا چی دا بار نسر اوڑے نو زان لو مالم سر آواخ لا زائر خبر دا دا ٹول دا پارا بر اوڑم سمرو غصہ کوی دا پا دی غصہ کی پس زیدو سزیدو دیخ پل صحت دیر خراب کرو نادیا تا دا آغی نکش رائے تو آغا پویا وا چی آغی تا پارا دمرا غصہ خانا دا موری تاسو پریشانا کی گئے ماں زبطانیا سر خبرو کم غابا پو ہم کم اس تاسو راپا سے کی نئے زو بم دل تا کی روڑا ماں مخلاص دلوین زم ٹھیک تا خسام اللہ وی اللہ جی اسلام علیکم موری وعلیکم السلام ترام غلی اسلام آباد تتلیم ویو کنا پدی کور کی سر وان دی کچر تا سکی گی پکی ہم نو زمانے ولی پٹوئی پدی خبر باندی وہ سا پوری زپوئے نشو سو شوشازل سا خبر اکے تو سہر دا گاوانڈی دا فردوس صاحب ما تا فون را گلیو چی بیگا ستا سو پا کور کی ویر جڑا ولی کی دا او پولیس ام را گلیو خا نو دا خبر دی واری دا دا فردوس صاحب کال دی واری دلی اور آگلی او کدتانیا موری دا خبر خبر دا اس کمی غاڑی دا تاوے کم ماتا تانیا فون را غلے وین استانا اما ولی پٹو ارمان کا انسان دروغ اور اشتیا کے تفریق کولے شوے پولیس را غلے و پنا دیا پسی یاد دی در تا دا جولری شاپ والا معاملہ خو مورے دا کیس خو سولف شوے ہو کنا زما خبریم شوے چاولا سیب سرا او دا کم سیس چی غلا شوے وا حاغا سیز ملاو شوے مو بیا دا کیس دا کمی خبری زنی ما خبر دا اسمنا سلم را غلے و اغا ہر سا سنبال کو گینین و نادیا با دا وقتی پا جیل کے پراتا وا زبا خبر او کم دا چاولا سیب سرا شازل خبردار کتا پا دی معاملہ کے سووے لینو کدا خبر میڈیا لاورا سیدانو زمونگا با ریپوٹیشن بالکل خراب شی موری تاسم حد کوئی زمونگا ریپو دا نادیا نا مهم ندے زور زمان فریش کے دولا بیا با دا چاولا سرا خبرو لاور شم تا دیجی نا کوخ مصیبت نا ختمے گی اے سر جی خپکی گی ولی زما خبر خو آورا وسا اسلم استا خبر و آورم نان ولی تو زما نو کرے پسی شوی ہاں تا خو دیر اوگ دیو دی پی خو دی چاہ خلق در فکا دی مڑا کا آغی میڈیا او وکیل تا غکڑے وی کنا زما خو نو کری تلی وی کنا اے سر جی خبر سنبال کڑا کنا ما نمڑا خوری تا سنبال کنا ہاں زا
پیسې راکا سوره دی پورا پنزوس تی سر جی کاری نه پنزوس اسلاما اے سر جی پنزو زروال دی زا او بمانم گورا ادی پیسو کی گڑبڑی نه دا پکار تو خو خبر ک یو روپے ہم کما وکنا نزبہ دے پریدم نا اوش اے سرکار مور پلار ساول زلکار خو نکم ستاسو سرا پو ایگم ستاسو پادت او اورا تر سم دی پوری بتو زما افس تن راضی خا او نبا تو ما تا فون کوی زما نو کری ما تا ډیر عزیز دا اے سر دسی خو مکو کنا سر جی اے جی تاسو نه زب خپل کار پچا باندې کوما زیاته مکو سر او هو ستا ټول کارونا با وکما تر سو وخت پوری چې دې ما پس مرازا نو ٹھیک ته سر جی څنګه چې تاسو وای هم هغه سی بکیږي بس سر جی چې کلا موډ وستاسو دا کار کولونو و بوای را تا یا به مسکال چرته را کوي سر جی ستا غلام بازیر شي ستا په خدمت کې د ډالو سره و یاره خا که ضرورت پیښ شي کنه زه به تاسو مسکال وکم اوس ته زر پاسه ټیک ته سرکار شازیل شازیل یالا شازیل ہاں تانیہ سے چل دے شازیل دا مور طبیعت ڈیر زیاد خراب دے شازیل پلیز تا زمانگ مدد تو کے دا مور طبیعت ڈیر خراب دے آو رازا رازا یالا موری پکلارا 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 نادی تا کینا کینا دانی تم کینا سا خبر دا آپا دا شور دا کمی خبری ہو د دې زینه خولاړه خو بیا هم تلې نه داغه څوک نه ده تلې تانیا دل تراغ او داسې په حق باندې اغل اوازونه ورکول لکه چې مالک وي داغه هو هغه به اکله ته ګوره هغه چپ چاپ پاغه پسې لاړو چرته لاړو چرته بو تو ځان سره زنی ما خبر زما زويشت کنه داغي هر مسله حل کولو لپاره خوده خبر شې چې بل څه غم جوړ کړي دې مور ولونو نو ستانیا چرته خو خيستا زوي شازل س ایمرجنسی په جوړه شوی ویزه کراغلا دلتا نوم زما زوی پاتې شو دی خلکو د پاره بل څوک نشتا نو پته باندې کړي وکنا چې چرته الته بیا پولیس خو نه دی راغله نه یارا ک پولیس راغله وی نو هغه به شازل تنا اسلم ته आवाज کړیو زخه کنا اولی پریشان کیږي وس براشي بیا به تاسو ته وکې یارا کم از کم ویلې خو شو کنا ما ته خو ښکاری لکه چې د شازل دا هغه کور اسره جوړېدل ډیره خوخه ده نو هغه کوم نه پردی دی خجی ریحانا ډیره همدردی کیږي ستا دی خلکو سره یاد ساته سه غلط فهمی کی پاتې نشی ته اپا د شازل غصه په ما مو باسا ما ته څه ضرورت دی چې غلط فهمی نه ساتم اپا همدردی خو تا ته پکار ده چې سوال بنا دی ستا انګور جوړیږي پولیس سراغ لو ریحانا تا خپل اراده بدل کی زنه جوړول غواړ منا دی خپل انګور ورشلاړ شه تخپل شوق پورا کا اسی هم تا او استاد وی زمالور رمشخ رضا کا الله پا د کوم ز خبره تا کوم ز ته بوزه ز تا سره څه خبره نه کول غواړم ززم نادیا زړه دې په کابو کې داسې هیڅ سیریس خبره نشته ته جاړه ما ته به اوسو ګورې اوس به مونږ کور ته لاړ شو ترور سره بې د مور زنګ سوک دی په دې دنیا کې د پلار خو راته مخم یاد نه دی اوس خدای مکه که مور لمه څه چلو شو نو بیا
अल्लाह दी ने किना दिया तो प्लीज जड़ा बंदा का मोर पर बिल्कुल टिकशी खा द अल्लाह ने दवाओ का जमा मावरा खुद तानिया खुआवरा जाड़ा मा शाबाश शाजर जर डॉक्टर से मिलावी गम राजम और ते जड़ा बंदा का सगम लड़ले जवंद जमंगा हर रोज यो नवे इम्तिहान यो नवे मुसीबत कदा अजमेख और इम्तिहान गणे नु नुदा सिचुएशन पर खत होगा हल्का वक्त बतीर शी कखे या कबद हर संगा से खबर है पर इख्तियार के नवे शाजिर लाला नादिया मकवा नादिया नादिया मकवा नादिया नादिया बस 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 यरा नादिया तुमरा सबक चोवे नो सबक एत आखर के बवादो के जमा कोरता वराशी दल्ला राकड़े अरसदी बेत तुमरा परेशान के केवल तालीम पाहकला आओ द परेशान है इस खबर निष्ठा खुदस्ता मोहताज जोड़े दिल न वाड़म यासिरा ओदरेगा दाल शता कड़ी दिका ना तख्ताई तख्ताई तासु दलता नौ तख्ताई यासर के माराश पाते ते चरताई नादिया तरागले सदफ आई एम सो सॉरी माँ उगणल छे आंटी स्ताओ जमा दवाद पर हक ले सोच कई तो दवा सपोरी दागे गले पर ख्यालों ने की डूबी आई एम सो सॉरी सदफ माँ सो रजो ने मेडिसन न दी खुड़ले जमा तबीयत लग लेवन शेवे था याद लेवन तो बैक्टिंग कई ले गया है दस इलारा के माला ख्याल साथ लो। सदफ, ते गलत सोच के। जेम ची बकवास बन के खपल, ओख पल इलाज वका, ओ दखपल माजगो इलाज हों। सदफ, ते चल। रिहाना जमाना डेर गट गलती उशवा सकिस्म गलती जी योजल दा मोरो लूना दा देकोर अवर की शवी वे नुब्या दुबारा दी पदेकोर की प्रे खोदल लू पकार शाजर थमा तो आए कना मीने कवे कना सो